سلامونه نیکی هیلې احترامات سعادت پروډکشن یوټیوب چینل ته په خیر راغلی. نن نو موږ یو نوی ټاپک سره ستاسو حضور ته حاضر شوي یو. زموږ ټاپک دا دی چې څنګه موږ کولی شو چې فری انټرنیټ استعمال کړو صرف د MTN سیم کارت څخه. نو تاسو باید لومړی HTTP انجکټر را ډاونلوډ کړئ له پلی سټور څخه. کله مو چې د HTTP انجکټر اپس له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړو نو زما انټرنیټ هم اوس فلحال کار نه کوي ځکه زه هم همدغه انټرنیټ استعمالوم. بعضې وخت کنیکټ کېږي بعضې وخت انکنیکټ کېږي. تاسو باید د لږ انتظار وکړئ چې کله کنیکټ شي. انشاءالله اوس یې کار وکړي زما انټرنیټ. زه هم کوم بنډل پیکیج ما اوس نه دی فعال کړي، همدغه د MTN فري انټرنیټ څخه استفاده کوم. نو کله چې تاسو دغه استفاده کوئ تاسو باید لومړی ټلګرام اپلیکیشن کې یو ګروپ دی، دې ګروپ ته باید لاړ شئ. هلته تاسو کولی شئ چې فایلونه ترلاسه کړئ. په دې ټلګرام کې تاسو په HTTP انجکټر فار افغانس په نامه یو ګروپ دی، دې ته باید تاسو جوین شئ. نو دې کې فایلونه خلک اوچتوي، نو هغه فایل تاسو بیا ډاونلوډوئ د HTTP انجکټر فار افغان ګروپ څخه. کله مو دې نه چې ډاونلوډ کړو فایل تاسو ته بیا نوره طریقه ښیو. زما انټرنیټ لږ څه سلو دی اوس فلحال. انشاءالله به اوس به کار وکړي انټرنیټ. دا کار یې وکړو. زه هم همدغه فري انټرنیټ استعمالوم. بعضې خلک به دا فکر کوي چې دا دروغ دی یا حقیقت نه لري. نو زه هم تاسو ته وروسته ښیم. ما باید لومړی کې تاسو ته ښودلی وی، خو د یاده مې ووته. زه به تاسو ته وروستی کې وښیم چې زه په موبایل کې د سیم کارت کې کوم پیکیج ما فعاله کړی نه ده. نو زه هم د فري انټرنیټ څخه استفاده کوم. تاسو چې کله کوم فایل مخې ته درغی هلته تیار پښتو باندې لیکلي، نو هغه فایل تاسو دغه ځای باندې دا درې ټکي چې وي د اپشن باندې په کلیک کوئ، ډاونلوډ به وایي. کله مو چې ډاونلوډ کړو تاسو دې ځای نه زیات فایلونه، نو دا فایل چې دی د دې وخت بعضې خلک دلته ورته میاشتنی لیکي، یو میاشته 3 ورځې یا 5 ورځې ورسره لیکي. تاسو به کله چې فایل ډاونلوډ کړم تاسو به دغه ځای باندې کلیک وکړئ. اوس نو زه باید دا سټاپ کړم ځکه چې ما په همدغه هغې باندې کار شروع کړی فایل باندې. زه باید دا سټاپ کړم. تاسو به دا کلیک کړئ او بیا به ایکسپورټ ووایئ. ایکسټرنل سټوریج ته چې لاړئ تاسو به ډاونلوډ ووهئ. دا ډېر زیات فایلونه دي ما ډاونلوډ کړي دي. بعضې کار کوي او بعضې تاریخ تیر شوی دی. نو دوی خپل تاریخ مشخص تاریخ پورې کار کوي، بیا کار نه کوي. تاسو باید هم د ټلګرام ګروپ ته چې کله تاسو جوین شولئ نو د هغې ټلګرام ګروپ ته هر ورځ یو فایل اپلوډیږي. نو هغه ځای نه تاسو فایل ترلاسه کوئ او کار کوي. دا فایل هم شاید دا زوړ وي، دا کار نه کوي. دې فایل کار ونه کړي نو زه به یو بل فایل هم هغه ځای نه واخلم. زیات فایلونه ما ډاونلوډ کړي دي، بعضې کار کوي بعضې نه کوي. نو تاسو به راشئ ټلګرام ته، هلته به ډاکومنټس کلیک کړئ. دلته تاسو فایلونه ډاونلوډ شوي دي. زه به دغلته یو فایل راواخلم نو دا به انشاءالله خامخا کار کوي. نو اوس به یې وګورئ یوټیوب کې. زه هېڅ کوم انټرنیټ نه لرم. ما پرون یو څو MB فعاله کړی دی د اپلیکیشن لپاره. شاید ما ویل دروغ به وي، نو ما چې وکتل رښتیا وه. هماغه پخوانی ما سره تقریبا 18 دي یا څو MB دي که 13 دي. نو هماغه پکې شته ده، لا تر اوسه پورې کار کوي. او چې کله دا ور کنیکټ شي انشاءالله کار به وکړي. نو زه به لاړ شم تاسو په مخ کې یوټیوب به وګورم. یوټیوب کې به تاسو وګورئ ویډیوګانې هر څه وګورئ. بیا به لاړ شئ یا به خپل MB به چک کړئ. نو بیا به هم تاسو هماغه پخوانی MB ولرئ. فری کار کوي، صرف انټرنیټ باندې کنیکټېږي. که انټرنیټ نه وي شاید کنیکټ شي، خو ما تر اوسه په دغې باندې ټرای نه دی کړی چې کله کنیکټ شو ستاسو MB نه مصرفېږي، دا فری استعمالیږي. تاسو ګورئ لږ څه کمزوری کار کوي، بعضې وخت ډېر چټک سي. اوس فلحال لږ کمزوری دی انټرنیټ. نو تاسو وکته را به شم. زه به تاسو ته خپل پیکیج وښیم چې زه کوم پیکیج ما فعاله کړی یا نه. نو ما پرون کوم MB فعاله کړي وه هماغه له اوسه پورې لا شته دی، مصرف کړي مې نه دي. 18.8 MB زه لرم. نو تاسو به وایئ چې دا والا دروغ دی. نه دروغ نه دی. تاسو په خپل موبایل کې ټرای وکړئ چې کار کوي یا نه.
انشاءالله ضرور به کار کوي ځکه چې زموږ هر ویډیو ریل وي